बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू बिया कंट्रोल पनलता द होम ग्रुप नरुस तमुंग सर बल गेटिंग स्टार्टेड दे द पारा इस्तेमालीगी कम ऑप्शन या कम शयांच ज़ियात विंडोज की इस्तेमालीगी अगमु सरा गेटिंग स्टार्ट की लिस्ट कीगी दा ऑप्शन ज़्यादातर अमुंग पल अवेल दी خو بیا هم تاسو ته وګورئ لکه تاسو غواړئ گو آن لائن ٹو فائنڈ آؤٹ وٹ از نیو اینڈ ونڈوز سیون کچیر تاسو غواړئ دې په باره کې معلومات پیدا کړئ چې ونڈوز سیون کې څه نوي دي ونڈوز ایکس پی او ونڈوز سیون کې څه فرق دی نوي دي کې سره راغلي په دې کلک ڈبل کلک وکړئ ماته ګورو ویب پیج خلاص شو چې موږ سره نیٹ نشته دا خپل ماته دا وی وی وٹ یو کین ٹرائی او بل انٹرنیٹ ایکسپلور کین ناٹ ڈسپلے دا ویب پیج صحیح شو بل ہوم گروپ جوړول غواړی لکه مخکې ما تاسو ته ویل دا دی ڈبل کلک وکړه دا د راغې د آپشن مو سره همدارنګې که چېرې تاسو غواړئ خپل فایل بیک اپ جوړ کړئ یا ریسٹور کړئ خپل سسٹم بیا دلته راځه کلک کړه بیک اپ آف فایلس صحیح شوه او که ریسٹور کوئ دلته ریسٹور کولی هم شي صحیح شو دا مخکې ما تاسو ریکارډ کړي یا خپل ونڈوز پرسنلائز کول غواړئ دلته راځه بیا دې خوا کلک کړئ پرسنلائز ونڈوز مثلا تیمز بدلول غواړئ مخکې دا تیمز اوس داسې غواړم یا دا تیمز دی واغسلو دا ورته اخلی پکې ان دا موږ سره ونڈوز پرسنلائز وو کنه لکه مخکې ما تاسو دا ریکارډ کړی همدارنګه ته غواړئ چوز وین ٹو بی نوٹیفائڈ اباؤٹ چینج ٹو یورس کمپیوٹر هلته ګوره دا موږ سره دې ته ویل کیږي کنٹرول پینل کې موږ سره آپشن دی د اکشن سینٹر په نوم باندې دا اکشن سینٹر څه کار کوي مخکې ما تاسو ویل چې کله ستاسو کمپیوټر کې څه کمی کنه نو هغه دلته موږ ته خبر راکوي صحیح شوه یو میسج دلته موږ سره لیست شوی دی ګوره نو د ده دا ډیګري یا د ده دغه تاسو دا ګراف زیاتول او کمول غواړئ کنه نو چې په کوم حالت کې موږ ته خبر راکړي دې د پر راځم کله چې ګیټنګ سٹارټ راغلی دلته راځه په دې کلک چوز وین ټو بی نوټیفای دلته چینج ته راځه چینج چې راغځو ته یم چې ما ته ویم چې څه چلو کا آلویز نوٹیفائی می ماں ہمیشہ خبر رکھو جیسے تغیرات ماں کمپیوٹر کی راغلی اپلائی کلک ماں سگور درو میسج راغی یو مسٹ ریسٹارٹ یو کمپیوٹر ٹو ٹرن آن یوزر اکاؤنٹ کنٹرولس تب خپل کمپیوٹر سے کہ ریسٹارٹ کی دا یو میسج ہمدار نور میسج منگ سر ہم لسٹ کی کچیر دا دے دو تاسو دا ڈگری ادا دے دو دا سٹیج کم کئی نو دا میسج منگ تن ناراضی بھی آگو دا میسج آف شو یا یوزر تاسو جوړول غواړی اډ ان یوزر اډ ان یوزر ته راځه کلک کړه دلته ګور د آپشن د راغلی موږ سره د آپشن بل خیر سره تاسو ته معلومات شته چې کنټرول پنل کې اخیر کې موږ سره یوزر اکاؤنٹ دی بیا هلته موږ په تفصیل سره وایو یعنی دا موږ سره چی شي آپشن موږ سره د ګیټنګ سٹارټ آپشن صحیح شپه همدارنګه که چېرې تاسو غواړئ خپل د سکرین ټیکسٹ مکس سایز چینج مینج کړئ ځینې کولی شي آن لائن ونڈوز دې په باره کې سو اسینشل معلومات غواړ صحیح شوه دی ځینې تاسو کولی شي خو خیر پر صورت باندې راځو هغه نه وروسته موږ سره بل څه شی دي فنډس دی فنډس کم خطونه چې ستا کمپیوټر کې انسٹال شوي ټول دلته موږ سره لیست کیږي دا هغه فتونه دي چې فنډونه چې موږ ته ښی اوس راځي صبر کړئ لږ ځه دا فنډونه تاسو ګورئ دا ټول هغه فنډونه چې ستاسو کمپیوټر کې څه شوي موږ سره انسٹال شوي دي اوس غواړئ دا ډیلیټ کې ډیلیټ کولی شي مثلا دا راغلم ورته دا ډیلیټ کور را یس خو تاسو به اډمنسٹریټر خلاصوئ چې اډمنسٹریټر نه تاسو دا نه شي ډیلیټ کولی یا مثلا تاسو غواړئ دې فنډ باندې رائټنګ وکړئ صحیح شوه دې فنډ تاسو ګورئ دا پریویو کړئ دا فنډ دې باندې تاسو څه کوئ رائټنګ کوئ نوول د دې نوم ګور څه دي ایم آر ټی وین ټو فارسي لاړ سه مثلا نوٹ پټ ما خلاص کړئ راړم رن ته رن مې څه کوو نوٹ پټ مې خلاص کړو دلته چې کله راغلی نوٹ پټ ته نو فارمیٹ ته چې راغلی فنډ ته دې چې څه چلو کوي ایم آر ټی بنه کلکې ایم آر ټی صحیح شوه بل څه دغه نوم ایم آر ټی فنډ ته لاړ شه کلي ګوره انډر سکور وین ټو ایم آر ټی انډر سکور وین ټی دا ګوره وین ٹی مطلب دا فنٹون دا کم یوز مطلب خیال داو نوار یو چوز کنا دا گورا فنٹون ٹول وہ کی کلک کی دل دا ورج کر تاسو ٹیکسٹ لیکن آغا سٹائل آغا فارمیٹ کی وسی کی ازمون ٹیکسٹ لیکل کی دا سو کر دا فارمیٹ نو کوز دا ٹی ڈیلیٹ کول غل ڈیلیٹ کول ہم شی بگے صحیح شوا دا یعنی من سرا فنٹون چستا کمپیوٹر کی ٹول انسٹال شی من سرا نو کی اس کول غل اس کول ہم شی کل ڈیلیٹ کول غل ڈیلیٹ کول ہم شی دا من سرا شیو دا من سرا فنٹو بل لازم دا اپشن دا نوٹ پٹ بیر تل ریکوم دا ڈو ناٹ سیو کوم صحیح شوا بل دا یوزر اکاؤنٹ ہم ریکوم اگر نروس تمہوں سے گوڑ لکھ لی انڈیکسنگ آپشن انڈیکسنگ آپشن دا سرچ دے پارا استعمال ہے
هغه کامن فایلز یا فولډرې چې زیات یوز کیږي کنه نو هغه مسل د اتوماتیک انډیکس کیږي چې دا زیات یوز شوی دی یا یوز کیږي دا هغه کامن انډیکس فایل دی نو سره وروسته موږ سره انټل اور جی ایم ایئر ډرایور دی دا موږ سره ویجی چې زموږ کمپیوټر کې انسلټ شوی دلته موږ ته د هغه په باره کې انفو راکړي چې ستا سنگل ډسپلی ده او سنگل مونیټر دی غواړي ډسپلی سیټنګ چینج کړي دلته راځه کلیک کړه کوالټي چینج کول غواړي د کلر دا دینه زیات کم دی او دا بهترین کوالټي ده بل سکرین ریزولوشن زیاته کم دی جنه کولای شي صحیح شوه ریفرش ریټ یا دا آپشن دی چې مخکې کنټرول پینل کې موږ تاسو ته ویلي دي هغه ونډوز کې ویلي دي بل که ته غواړي د خپل کمپیوټر سیستم روټیټ کړي مثلا نوي درجه دا روټیټ کول غواړم اپلای کلیک او څوګور زموږ سیستم څه شو مونیټر روټیټ شو بیرته دا اسکیپ کوم کینسل کوم زه صحیح شوه همدارنګه دا تاسو خپل روټیټ کولای شي دا آپشن چې دا تاسو د کیبورډ نه هم څه کولای شي روټیټ کولای شي تاسو ګورئ روټیټ شو موږ سره آل بونیسئ کنټرول بونیسئ رایټ ایرو کې رایټ خواته ځي لیفټ ایرو کې لیفټ خواته ځي اپ ایرو کې چې دی بره ځي او ډاون ایرو کې چې دی لاندې راځي صحیح شوه دا تاسو د ایرو کې نه د کیبورډ نه هم کولای شي خبر ورسېدلې او که دا آپشن تاسو آف کړي نو کلک لرې که اپلای نو اوس دا آپشن د کیبورډ نه هم کار نه کوي اوکې کلک کوي اوسو نو زه دا څه کوم کینسل کوم زه زم چې نه دا آنې خریدي دا موږ سره د ډسپلی آپشن صحیح شوه دا موږ سره څه د ډسپلی آپشن دې پورې بحث دی